السلام علیکم زم شهریار خان سعودي عرب جدینا امید درم تاسو بخې څنګه تاسو په خپل پروګرام په درو باندې عام مسافر ته یو میسج ورکو کوم چې پاکستان کې دي یا سعودي عرب دي هغه جون کوي او موږ همیشه کوشش داري چې موږ ډېر مهنتي پښتانه په سعودي عرب کې جون کوي نو زه ضرور سره تاسو ملاوم یقین کوم چې دا غنه تاسو ذکرې څنګه هغه په جون کې مهنت وکړو او خپل یو مقام ته څنګه ورسېدو نظام چې ما کوم مسافر یا پښتانه دا ویډیو ګوري نو لک په غور وګوره جون کې همت بینلې او کوشش بجاری ساته او ذهن کې ساته سات کوم مقام دی په کوم مقصد راغلی اې ته بزان څنګه رسو نو زموږ ضرور دی السلام علیکم وعلیکم السلام ایران څنګه دی الحمدلله نامو څه دی زما نومان نوم دی جی نومان وخت څونه خبرې دي زما تقریبا نه لس کال وشو جی او دا ملګری دی دا ملګری څنګه لګی تاسو نام ده رضوان رضوان څنګه ساسو نو خوښه ما هم تقریبا اته راځم زه راتوې ګرانه مې چې څنګه جون سٹارټ کې څنګه وو او هغه سختیا نه ملګر سره څنګه مهنت مو کو سٹارټ کې خو ډېر تکلیفونه وو او د ډېر تکلیفونو نه بعد الحمدلله اوس یو ښه مقام ته راغلی او شکر الحمدلله ښه ټیم تیریږي او اوله کې ډېر تکلیفونه وو دیاړیم کړی بوجه هم د چګې خېجولې چتونو ته افغانیانو سره هم کارونه کړي په مفروشاتو دوکانونو کې هم کارونه کړي دغه دی اوس شکر الحمدلله ټیلیکام پیټ کوم ګول وو خو به لړي تا ذهن کې هو تا وي چې لکه دا وړکي کار دی غټ کار دی دا به زه کوم لکه جی بالکل هم لکه دا هم نه دي ویل چې دا سخت دی او دا دغه دی خو مونږ به وایو چې یار څه کارې او وکړو د امیر صاحب بالکل خبره وکړه زمونږ ډېر رونه داسې راشي لږ انجینیرینګ کړي یو هوی سره تاسو چې کله هم انجینیر کورس وکړې نو یو میاشت ورسره پریکټیکل کار وکړه زمونږ ډېر کسې چې هغې دغه دغه والی ډپلوما والی هوی سره تیوري بس پریکټیکل ورسره نه وي نو بل چې کله تاسو راشي پړه لکه مقصد دا نه دی چې یار تاسو راتلو سره جاب ولګي داسې څه کنه امیر صاحب تاسو وړکي کار غټ نه ګورئ نو دا امیر صاحب دی او د ماته کوم څه بیان کړه نو امیر صاحب دا وخت تاسو کوم سټرګل کولو دا وخت کوم کنه کله فیډ اپ شو کنه ځا څنګه ژوند دی نو ډیر دا حتی دا دی پور راغلی چې یار رور مې ودل ته مې ویل مې زو یار نه کوم نو ډیر تنگ شو ما او بس الحمدلله هغه هغه علامه وصل را کړ دا هغه دا دغه په وساتت سره الحمدلله وس په خمو مقام باندې هغه به هر مې بیل ستا ته ست تکلیف دی چې نشي کولای مکه وزبد درا کوم او شکر الحمدلله هغه وسلو د غرا کړه دا غي الحمدلله نن یو وسیله ده چې زه په خپل مقام باندې یم او شکر دغه خوشاله يم الحمدلله کول خبره ده مقام اصل کې د جون دو پیسلی یو پیسلی هغه چې مونږه کړی ځان د پاره کوم یو پیسلی هغه چې مونږ د پاره الله تعالی کړی دا صحیح ده مونږ خپل پیسلی کې مونږ کله کله نا امید شو یاره چې زسو د یارت راغلی مونږ کدي شي ما ټول سخت غلطی کړي بالکل هغه الله ته پته ده چې یاره مونږ سم مقصد د پاره لګلو بالکل اوس ته څه کوم نه خو یاره چې زلار شم سعودي عرب ته مزدوري وکم دغه انسان مجبور شي د مجبورۍ نه دلته کې راشي او بیا چې یو انسان مجبور شي هغه دې ته نه ګوري چې یاره ما تعلیم کړی ما تعلیم نه دی کړی دا کار ګران دی دا کار ګران نه دی خو هر یو کار ته به لاس ورچی او چې کار کې نو الله پاک بتاله دا غي سيله در کوي ٹھیک شو او چې تا پخپل باندې چې اردا کار ګران دی ځنه شم کوله نن دا چل نن دا نو پدې باندې تا هیڅ نشي کوله ٹھیک شو او چې تکل یو کار کې نو دا غي سيله بتاله الله پاک در کوي او الحمدلله دا کړم موږ ته روزان تاسو راشه کنه تاسو څه کار کوئ مشه دی له غلطه دی افس کې ما کپل سر خا تاسو سونه اوسه لاس کار وشو او دغه مې لاس کار مخکې تاسو څنګه ژوند اوسه لکه الحمدلله یا اوس الحمدلله لکه ډېر به تر شه نو هغه وخت کې پریشانې وې څه دغه دا ویډیو مقصد دا دی چې ما چې کوم ینګ لکان دی اوس نه چې کوم راغلی دې دا دو دا ټیک ټاک ټیک ټاک ټیک ټاک را مسافر وایم کنه هغه کې وای یار مونږ خو میاشو تنگ شو یو کنه زه اکثر هم تاسو لامبات پچا کنه زه هم تاسو خبر کوم ته په سوخت پورې تنگ خو د تنگې دونه بعد به چې کله دی لګ سخت خوار کار کې برداشت کوي بس بالکل جی سخت بس به آرام تر بالکل جی اکثر مطلب دا مقصد چې دی کنه دا حوصله دی یعنی ګور دا مسافر مستایو مهنت چې بکای چې مهنت نه کوي نور کار سخت ارس سخت او چې اوکاس پسته یو کار پسته مهنت کوي نو لازمی خبره ده یعنی اوس الحمدلله تنخاله وخت ته دي کنه خلاص کنه مخکې چې نو وخت نه تیر دو وخت نه تیر وزګار به کړی ها زرا تو امیر صاحب تاسو دغه چې کوم دلته راغلی مسافر تاسو چې کوم چې راضي هغه ته سمې سره لغړی دوه یو خپل خپل رای ورګی هغه ته دغه وایلو لومبي دی ود مسافر تاسو چې کوم راغلی ټیک ټاک مسافر د ټیک ټاک مسافر دغه وایي چې په ټیم باندې ودکېږي په ټیم او په وخت سار پاسې نو چې تاسو باروزي الله پاک به تاسو لخوا مخه او که تاسو وایي چې یاره
په ما پسې به کمرې ته څوک راشي او کار به وکړم او ته د شپې د دوو څلور بجو پورې ټیک ټاک ته ناستې او سهار بیا اوده شې او بیا مازدیګر پاسې نو په دې چل باندې نه کېږي ډېره غټه خبره وکړه مقصد تاسو د موبایل سره ځان تړلی دی که نه ستاسو دغه ناکامۍ غټه وجه ده ټول مونږ وینو که نه چې لکه د شپې به د څلورو درېو بجو پورې دغه موبایل ته ناستې هغه چې په دغه څلور بجې باندې اوده شي نو ماسپښین مانځه لخوا نه شي پاسېدی امیر صاحب که یو ورځ مو ګلچهات ولیده نو قیامت خو رانه قیامت خو رانه مونږ دلته راغلي مزدورۍ له چې مزدورۍ له راغلي نو لکه چې مونږ دا موبایل یې پرېږدو په وخت باندې اوده کېږي ټیک د موبایل لم ټایم ورکړه ګېنټه نیمه دوه ګېنټې نهایي ورکړه خو مونږ د خلکو ورته بیخي کار ویلی دی کوم بچې چې پاکستان نه راځي غته سبی یو خو هغه وایي زه شین لیبر یم که نه اپورچونیټي ده پاکستان غټ اپورچونیټي ده تاسو تیاری کړئ نه شین لیبر زه چې په خپل باندې ما تاسو ته زه راتلم نو مال یې سم نه راتله یو ستاسو خبره زه شین لیبر د قزم ومه تاسو مایک ته کې ها نو الحمدلله اوس که تاسو ما نه تاسو کوی کې په انګلیش کې تاسو کوی زه انګلیش الحمدلله راځي عربي وای عربي الحمدلله راځي په کار کې ما ټیلیکام په پاکستان کې پیژندو نه اوس الحمدلله چې څو کار وای په دې ټیلیکام کې اگر الله راضي شکر تاسو دوه میسجونه سور دیو د دې زه زبردست میسج ورکوم دومره وتیم چې نوي کسان څوک راځي نو هلته کې نسنه څه تعلیم وکړي او راضي شي او نور چې کوم راځي نو دلته سفیده نه کوي ژوند تباه کول داسې چې اوس لیبر دلته راشي نن سبا نن سبا چې کوم د سعودي حالات دي نو هغه ته پته وکړه راشه د کاندې فرشه دوه منټه راشه زه اخري یو پیغام د خپل طرف نه کوم سعودي عرب ته لازمي راشه هنر سره راشه خو یو خبره یاد ساتئ په ځای خاص او ملمنځل باندې مراده دا وړې پیسې دي وړې وړې وزې دي د دې کفالې نه کېږي ما ته د پاکستان نه ډېر میسجونه ما داسې خویندې دي ما ته میسجونو کې چې زموږ خاوندان چې دي د زموږ وروڼه چې دي یا زموږ بچیان چې دي د پنځو کالو شپږو نه په سعودي عرب کې دي نو د دې ویزو چې دي که نه بیا کفالې نه کېږي دا چې دي پنځه کاله شپږ کاله به پراتي حکومت یو پروسس شروع کړی بچیان کې خو درته چې ډېر کسان زموږ غریبي ده که نه نو څوک د مستیا نه سعودي عرب ته نه راځي صحیح ده که نه نو یو کوشش کوي چې په غټه ویزه راځي نو کم سے کم کفاله هم کېږي که نه اول امیر صاحب تاسو ډېر زیاته مننه تاسو د قیمتي وخت راکوم او تاسو ډېر زیاته مننه امید لرم تاسو په دې ویډیو کې زما چې کوم د سعودي عرب کې مسافر دي یا پاکستان کې الکان دي او راضي مسافر ته د امیر صاحب د خبر نه تاسو زده کړې شین لیبر راغلو شین لیبر راغلو اوس ماشاءالله په کوم مقام باندې دي تنخالی ماشاءالله پل تمیز چې دی که نه د خانان خوري او دا تاسو کوم دی نه راغلی خایزه غره نه تاسو ګپ نه دی که نه دا ځای کې څه دی البادی او خایزه غره ډېر لرې دی خو مرضی ده خان کی مرضی ہے کہیں بھی جائے اپنا مرضی صحیح ده الله مو خدا واسطه یو نه ربو خو د پاکستان سیدا دوم ملک د الله قائم ودان ساتین پاکستان زنده باد